من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زما خوګو مرګرو زه يم منایل شازيب تاسو خوندور پروگرام خبر سحر کې حاضر يم امید دي چې تاسو به بالکل ټیک ټاک وي جی ها جی زه هم ټیک ټاک يم او نن خو به تاسو ما لاس کې په فلیګ بم ګوري او زما ډریس کلر هم گرین اینڈ وایټ دي نو پوښي خو به کنه تاسو چې مو 14 اگست سیلیبریټ کوو باندې نو ګوین دې موږ سره راځي چې ګوین خو ته زه سری خبرې ترې کوو بیا غبین او زه موږ دواړه یو ځای تاسو سره به خبرې کوو او یو بل سره به کوو نو السلام علیکم غبین وعلیکم نستا سلام ها وعلیکم نستا سلام ولی زکه چې پخپل دې د 14 اگست مناوي او دومره خسته سوټ ته اگست دې مال دې 2 اگست نه دې زم دغه خیرن پیرن ګرځم څه مطلب ته خو نن دومره کولی ښکارې تاله پته دی ا ما ځان وینځلې خو صحیح صفا نه شوم نو ته خو بالکل نه صفا ښکارې کنه اسې لیکن نن تاله پته دي ته ولې ښکلې ښکارې ځکه چې تا خپل جامې ولې چې نن ما خپل دازي دومره ښکلې ډیکوریټ کړې دي ځکه ا ګوره دا هغه خو ډیکوریټ کړ دی او تا ته پته ده کنه چې 14 اگست چې کوم تا سوار لسم اگست چې کوم نه کنه جی جی دا ولې مناوي ولې مناوي بالکل زه به ما ولې چې ډېر ورځ سم د خپل پاکستان آزاد شو یو موږ په ډېر ورځ باندې خپل آزادی سیلیبریټ کوو نو زه به تاسو ته ټولو نه ول خپل طرف نه چې په پاکستان کې کوم یو ځای کې هم مشران کشران اوسېږي کی پاتې کیږي هغوی ټولو ته زما د طرف نه تاسو ټولو ته جشن آزادی مبارک غبین تا ته هم خیر مبارک خیر مبارک خو زما تاسو ټولو خلکو نه یو اعتراض دی تاسو خلکو باندې نن به مې اعتراض ته ظاهر کی اعتراض بالکل نن خو زما اعتراض جوړیږي وای ولی ولی زکات چې تاسو صرف 14 اگست مانځي صرف دغه یو ورځ مانځي کال کې چې کم دي 365 ورځې تاسو پاکستان کې اوسېږئ هغه تاسو له نه یادېږي کنه جی هغه ډېر وجوهات دي وای کم هغه یو دا چې تاسو خلک چې کله صفای مفای کوي ګن چې کم دي هغه تاسو کوسو کې او نالو کې ورځوي جی جی ٹھیک شو چې کله تاسو روډونه جوړ کړئ بیا تاسو له خیال راشي چې دې کې د اوبو پیپ پاتې دي دې کې د سیوریج پیپ پاتې دي دې کې د ګیس پیپ پاتې دي دې کې د بجلی لاین پاتې دي هغه روډونه تاسو ټول تباہ برباد کړي جی سکتا ځنګل تاسو ځنګلات تاسو پرې نه خلاغه تاسو کټ کړل صحیح شو بیا ته پاکستان خوبصورتای کې چې کم دي هغه موږ انسانانو چې سمره تباہی کړي دا دمره هیڅ چا نه دا کړي او تاسو په کار دا چې څنګه چې دارز مناوي پاک ټول پاکستان خپل شي کپڑے تاسو خپل چې تاسو د کال 365 ورځې ولې نه مناوي پاکستان ولې چې هر ورځ د پاکستان دا هر ورځ چې کوم د موږ له مناول پکار دی ولې ازادي چې کوم ده دا خو ډېر په ګران حاصلې کی کنه بالکل دلته کبین زبم یو خبره شیر کومه زبا داوی ما چې زموږ د پاکستان میجورټی چې کم دي د خلکو هغه پته دي کم خلکو کې شمار کیږي موږ اگر هغه خلکو ته تپوسو کو کنه چې پاکستان تاسو ته سره کړی دي هغه پته دي په بدله کې څه جواب راکړي هغه هم د کوي وي چې پاکستان خو موږ ته سمنه دي راکړي دومره ګرانی د دلتا دومره مطلب اسانی بالکل نه دي زموږ د پاره لوګا تند موږ په ځان باندې تیرو دا څنګه خبره شو دغه جواب ما سره شته خلکو لپاره دا جواب دی چې تاسو له پاکستان سره کړی دي تاسو پاکستان له سور کړی دي پاکستان له سوای د ګندګای سوای د پولوشن سوای د دې تاسو سور کړی دي زه خو بم دلته لیکن زه به داوې ما دا هم جواب دی لیکن زه ما جواب پدای د پدې سوال باندې چې ګوین پدې د مونږ هم انسانان یو مونږ هم غلطیاں نه کیږي نو چې کوم خلک مونږ ته ګوري لګیا دي زمونږ برګری او هم انسانان ته غلطیاں نه خو کیږي لیکن هغه غلطیاں نه خو به مونږ ځان سره سره خو به زده کو کنه لیکن دا غي جواب زوې ما چې دا د شاید چې مونږ یا بیا قتل والے زمو ور کرے مونږ خپل د مشران واغه چې کوم دومره زیات سختی هغه پزان باندې تیر کړی دا لوګا تند پزان باندې تیر کړی ته څومره مشکلات هغه ځان باندې تیر کړی دي مونږ شاید هغه نه دي قتل ځکه اگر مونږ به ځان باندې به تیر کړی وو هغه ارس مونږ په خپل قتل وو نو شاید زمو د دې سوال جواب په بلو دا بنو لیکن خبره دا سم د کناش منایل چې ګوره ناپ تول کی زمونګه بېمانی کو مونږ بېمانی ملاوت مونږه کو صحیح وا کم زین چې پیسې راځي کاغه په غلطه طریقې کنه حلال خو لکه ډیر کم خلک چې هغه حلال او حلال وای
او ډیر خلک پکې داسې دی ګوره چې هغه حلال او حرام او فرق هغه کې بالکل بیخې نشته. نو ماته دا وایه کله چې تا خپل ملک کې دا شیزونه کوي نو ستا ملک په څنګه ترقي کوي؟ بالکل څنګه به ترقي کوي؟ نو ترقي به دغسې کوي ګوره چې مونږ څنګه خپل کور صفا ساتو که نه جی. نو داسې مونږ خپله کوڅه صفا کړو، کوڅې مخې ته چې کوم نالۍ دي هغه صفا سوتری وي، هغې کې ګند نه وي، هغې کې شاپرې نه وي. مطلب دا ګبین زه بدایم چې زموږ چې څومره هم مشران دي هغوی چې څه هم ډیوټي دي د هغوی هغوی په هغې کې بېایماني دي نو کې ایمانداري سره هغوی خپل ډیوټي پوره کړي. چې څنګه اوس چې څنګه ټیچرس دي زموږ په دې پاکستان کې زموږ په دې ملک کې چې کم کم ځای کې هم چاهے سکول دي، کالج دي، یونیورسٹیز دي، هلته ټیچرس دي، هغوی په ایمانداري باندې ماشومانو ته سټڈی چې کله سټڈی ټیم وي هغوی هلته لاړ شي خو خپلې هغوی ته سبق وښایي. وایي چې اکثر داسې کوي که نه ټیچرس هغوی دا وایي چې زموږ مشران خو چلو اوس موږ ته ګوري نه، مونږ به خپل ټیم به داسې ګپ شپ کې به ځای کړو، ماشومان دې هلته لوبې کوي. یا بیا زموږ چې کوم نور مشران دي چې کوم په عہدې چې کوم الله تعالی هغوی ته عہده نصیب کړی دی هغوی په هغې کار کې هم بېایماني کوي. نو ټولو نه اول مونږ به نن دا عہد کوو چې کوم خلک مونږ ته ګوري چې څومره زموږ ښکلې ملګري دي، زه ګبینو زموږ ملګري، مونږ به نن دا عہد کوو چې ټولو نه اول خو مونږ خپل ځان نه بېایماني ختم کړو. او بله تعالی لیدل کوم ځای کې چې د خزلې دا ډسبین نه یا ډرم غټ جی، نو هغه غریب به خالی پروت دی جی، بالکل داغ مخامخ. چلو غرزلو والا خو هغه خدا کار کوي چې کوم خلک تیری کی کنه هغه هم دانه وي چې مونږ اوچت کو پاغه کې وغرزو خو نه. دلته زما یو خبره ده کنه جی، ګوره دې دې میکمه خلک ته ټیک تا جی، کمیټه والا خلک ته غیله تنخواګانې ملاوي کنه نو دا ګوره هغه کار دی چې هغه چې هلته کم از کم ډسبین هر ډسبین سره چې د لسو کسانو ډیوټیانې ولګي کنه هغه روزانه په یو دن ودرېږي روزانه د کله هغه ته یو 12 غنټې ډیوټي دی کوي او چې کوم سړی راځي ګن پلیز دی کې غورځوي ټیک شو. بیا یو قانوني کیمرې لګېدلی چې هلته څوک ګن بار غورځي هغه له دې نیسي هغه باندې جرمانه کوي هغه باندې دی تھانې کې شپې تیری. نو کله چې دا کارونه وشو نو ته یقین وکړه دا ډسبین به بالکل خلکو ته به ډسبین ښکاري. اوس ورته سترګې خدای ورکړي په ډسبین ورته نه ښکاري خو خواهشه هغه ګند غورځي. مطلب مونږ ته خو شکریا دا کول پکار دی چې مونږ آزاد ملک کې مونږ اوسېږو، مونږ هر څه خپل مرضي سره کوو. لیکن اوس د دې مطلب دا خو نه دی چې تاسو خپل مرضي سره چرته ګورئ تاسو ګند به وغورځي، چرته ګورئ تاسو بېایماني وکړي. اوس دا خو غلطه خبره ده کنه. او بله دا خبره ده کوم دی چې نو پارکینګ هلته پارکینګ جی جی بالکل بالکل هلته لیکلي نو پارکینګ پی له پاسه کراسي کنه جی، چې دلته ګاډي ګاډي درول چې کوم دی هغه منع دی او هغه ځکه موږ ګاډي درولي خلکو پیادل لاری خلکو خپل دکانونه لوی کړي په هغه باندې چا ریړی لګولي چا خپل دکانونو شوکیسونه بارې خودی دي روډونه هم تنګ شي جی. الته موټر بایکس ولا پته دې سکی هغه ته وی چې سم دلته دا ورکوټه لالتي زم پایکم ورکوټه دې دلته په اسانی سره پتیر شي. نو اوس هغه ستاسو خولار نه ده کنه هغه پیدا تللو والو خلکو اوس دا خبره ماته دا وای کنه جی. ګوره 14 اگست خو لکه 14 اگست خو مونږ مناو کنه بالکل. نو ته ماته دا وای چې د خیبر ټی وی کنټریبیوشن سده دې ار سکی. اوف تو بس ورو خپل سوال دی کو خبره واوري بھائی زما چې کوم مرګري دي هغوی به هم دا خبره به مني چې کله هم 14 اگست راځي داسې خو بالکل نشي کېدل چې خیبر چینل چې کوم دی هغه شاته پاتې شي. هغوی خو به بالکل خامخا خپل حصه ټولو نه اول علي جی بالکل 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 اور اغه څنګه حصہ علی اغه ستاسو د پاره کل کل یو ډرامې جوړي بیا شو ستاسو د پاره راوړي ستاسو د پاره شو زغه پېښ کړي چې کوم تاسو ګوري او ډېر زیات خوند نه اخلي. او مرګونو زما د اړخ نه د خیبر ټی وی ته د اړخ نه تاسو ټولو ته د منایل د اړخ نه تاسو ټولو ته چې کوم دی دا جشن ازادي ډیر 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 مبارک شه ډیر ډیر مبارک شه مبارک شه. او زه خپل خلکو ته کبین پته دي سوي ما چې کوم خلک دا ډیر زیات اعتراض کوي کنه پیسې نه غواړي چانه اوف تو به زه خو پیسې تا نه غواړم کنه مرګونو نه بولې غواړم ما زما کار نشته نه بیروزګار لیکن زه بیا هم تا نه غواړم فضا بس چانه زه بس تا مور نه غواړم تاله برا لیکن زه خو به تا نه غواړم جی مت کوم ما دا خبره کولا چې تاسو پته دي سو یو ور کوټیشن خبره بیا به مو خپل نیکسټ سیګمنٹ طرف ته به هم ځولا لګون دي کې ویټو کې هغه خبره دا کوم وا چې تاسو یو پیج جوړ کې کنه
پیج پیج باندې تاسو یو کالم جوړ کې یو د پوزټیو او یو د نیگیټیو او تاسو پوزټیو طرف ته ټول هغه ارسولی کې چې کم کم سیزنونه تاسو فائدہ اخلي خپل په دې ملک کې او چې کم سیزنونه تاسو نه اخلي هغه نیگیټیو کې ولیکې بالکل لګ ډېر کمی پېښې به ای ولې بنې لیکن دومره بنې چې څومره تاسو خلکو جوړ کړی دی بیا به تاسو سوچ کې چې او مو غلط یو بالکل بالکل صحیح مې وې کنه اوس پروفیسر صاحب اوس پته مونږ ته او ملګرو ته داسې کم یو داسې سرپرایز پروګرام دی چې هغه به ته مونږ ته ښایې وښایم او که نه ما خو ویلي وو چې 14 اګست به سیلیبریټ کوو بس نن به خبرې کوو هسې به خبرې کوو ما ملګري چې کوم دي خپل فیورټ پروګرامونو پته مه دي نو مونږ فیورټ دی د خپل ملګرو مونږ خو فیورټي خو مونږ ځکه فیورټي چې مونږ ابو ته د هغې فیورټ پروګرامونه خو ځکه مونږ د هغې فیورټ جی جی ملګرو اسې لګیا وم ما ولې نست دا شو دی ستاسو دپاره په چا کې مونږ ستاسو دپاره ښکلې ښکلې ستاسو ستاسو د هغه چې کوم ستاسو خوښ دی که نه هغه سیګمنټ هغه خو دې د ټولو مبارک شي او د خوشحالۍ ورځ 14 اګست باندې زموږ ښایسته ملک آزاد شوی دی اور ماشومان دلته کې ماشاءالله هر یو ماشوم لاس کې جھنڈی نیولې دي نو هغه نه پته چلی چې واقعي پاکستان سره څومره مینه ساتي یا څومره مینه لري راځم نمیکا طرف ته زیاته خبرې نه کوم ځکه ماشومان موږ سره ډېر دي هغه سره به هم خبرې کوم السلام علیکم نمیکا وعلیکم السلام رضیہ باجی ټول نه پہلا هپی انډیپینډنس ډے او ازادي مو مبارک شه مهرباني ستاسو مبارک شه مهرباني څنګه نمیکا اور ماته لګدا وای چې یو میسج خوب هم تاسو ورکړي همیشه د پاره ماشومان د پاره هم راوړې دي اور لوی د پاره هم میسج نمیکا راوړي لوی هم تنه ډېر سزده کړي دي او زده کوي اور ور سری نمیکا ماته دا وای چې تاسو ازادي ورځ باندې 14 اگست باندې څنګه سلیبریشن کوي اجي ټوله نه پہلا خو ډېر ډېر مننه رضیا باجی السلام علیکم ګران کوتون کو ګلونو ماشومانو څنګه چې موږ ټول ته پته لګه رضیا باجی مو ویل چې 14 اگست 1947 باندې زموږ ملک آزاد شه او زموږ پاکستان آزاد شه نو زه تاسو ته دا ویل غواړم چې د خپل ملک ډېر زیات عزت وکړي ځکه چې دا زموږ مشران ته ډېر زیات په قربانیانو او ډېر په مشکلات میلاو شوی دی که هغه قائد اعظم محمد علي جناح شلو که هغه قائد ملت لیاقت علی خان شو که هغه شاعر مشرق علامه اقبال شو او که هغه محترمه فاطمه جناح شوله تر دې پورې چې کوم د دې ملک نوم چې چا سجست کړی چودري رحمت علي د دې چې چا ترانه لیکلې ده قوم ترانه حفیظ جالندری نو هغه باندې پای ټولو باندې مونږ ټول فخر کو او مونږ لا پکار درې واجی تاسو لم مونږ ټول لا پکای چې مونږ پاغي باندې فخر کو زه په دې فخر کوم چې زه په پاکستان کې پیدا یم خلک ته پوسو کې چې ته پاکستانی نو زه هم او زه پاکستانی یم خو زه هم چې نه زه په خپل پاکستان یم نو ګران کتون کو ګلونو ماشومان راځي چې مونږ ټول وایو چې مونږ په خپل پاکستانی یو او کدا زموږه مشران خپل د شپې ورځې نه وی وی کړي د ملک آزادې لپاره د خپل وینې نه وی توی کړي نو اوس مونږ ته خپل یو آزاد ملک نه ملاوي دو مونږ بدایو غلامه ژوند ته راو کنه رضیا باجی بالکل نمیکا ډیره خسته خبره او کټ ټول خو نمیکا د پاره کلاپینګ وکړي پہلے جھوڑی گی دا دغه وطن چې دی دغه ملک چې دی دا زموږ پہچان دی مونږه که بهر لاړ شو د دنیا په کمی کونه تم لاړ شو که اغل وی دی ورکوټ دی مشر دی چې څوک می زموږ پہچان هم دغه پاکستان نه کیدلی شي اکثر یو نیم کس د سوي چې هغه ویلو کې شرمیږي چې زه پاکستانی باید هغه مونږه دغه کار وکړو چې شرمیدل مونږ ته نه دی پکار خو په فخر باندې ویل پکار دی چې آو مونږ یو پاکستانیان هم دغه خاورې پیدا کوونکي یا دغه خاورې مونږ جوړ کړی نو هغه خوشحالي چې څنګه 14 اگست مونږه خوشحالۍ سره مناو او ورسره مینې نغمې می نو دا خو خیر نشي کېدلی چې ماشومان راغلي هغوی څه ونه وایي څه هغوی نه ونه رو د هغوی په ښایسته ښایسته هغه ورکوټې ورکوټې اوازونو کې نو دا ډېر مشکله دی که نه نو مونږ سره یو ښکلي مل نغمونه اول یو بل شي زم دی نمیکا لکه مونږ خو وایي کنه چې مل نغمې مونږ په خپله خوله وایي یو باند سری دی هغه هم ښایسته وي هغه شپېلې سي په هغې باندې به نن وورې یو پهلنې سټارټنګ به هغې نه واخلو که صحیح دی که نو راځئ ګلونو ماشومانو او زموږ چې څومره کتونکي دي دلته کې ماشوم دی هغه بانسري بجاوي او هغې باندې به مې نغمه یا نغمه چې ده هغه به اورو کلاپینګ ورته وکړئ
very good, very good. Talia. دومره خکلی په بانسری باندې اواز سری د بانسری اواز سری غاسم خوګ وی نمیکا کتا سو دغه کړي وی خیال ورته کړي وی او بیا دومره خکلی مل لغما یو وطن تمہارا ہے تم ہو پاسبا اس کے ټول نه پہلا خپل نوم مونږ ته واخلي نوم مونږ سره پختور نورزی خو خیر زبور دو کې تنت پوس کوم خپل نام بتایم مجھے میرا نام محمد محمد سمیر محمد سمیر بہت ہی اچھا لگا آپ نے بانسری کے تھرو ہمیں بتا دیا کہ واقعی میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہے سب کچھ پاسیبل ہے ہو سکتا ہے مطلب اکثر منگ تو سخر چپی بانسری بانڈر گرانچی ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ مشکل ہو جاتا ہے تو تھینک یو سو مچ اور ہماری طرف سے آپ کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو تھینک یو السلام علیکم وعلیکم السلام جس طرح سے نم سرے ہنسا میرے کوئی نوم ہے چادر لی خرے چادر لے نمی خرے مولا ما تا دو آئے نن ورز 14 اگست دے کنا دا مونگ ولی مناو نن ورز مونگ ولی مناو جشنی آزادی مونا مہربانی واو لکھا دیلا پتا دا جشنی آزادی واقعی هغه ماشومان دی او د ماشومان په زړه کې پاکستان لپاره دومره مینه چی کنه نو بیا هو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم سره مصطفی مجیب خاجی ما ته دا وایي چې څنګه ما غینه تا پوسو کو نو هو از د فاوندر اف پاکستان مله دومره وایي بس پاکستان چا جوړ کړو ګران جواب دې ده ته پر خیر دې دا ورته پری ورته وایي چې جشن آزادی مو مبارک شه جشن آزادی مبارک شه جتنا آزادی دے ساتھ مبارک شو مہربانی تیرا مہربانی کلاپنگ اور تو کوئی نمی کا یو دغه طرف نه ته پوس کی چ بیا فټافټ ماشومان پر مکسری یو مقابله دا اغه هم ضروری دا اغه بریشا ماشوم چې دا اغه لګه چپ چپ ته ما اغه ته پوس کی دا یو بلیک کپڑو والا آپ کا نام کیا ہے بریشا بریشا اور آپ کو جشن آزادی مبارک آپ کو بھی Thank you. کینی وری شیخ پلزی باندے اور نمی کا تاس واپس را شیخ پلزی تا چمگا مقابلہ سٹارٹ کو جی گران کتن کو زمو گلو نو ماشومان چی دے اگر دیر زیاد ماتے لگی چی بور شوی دی نو خیر دے بور کے گئی ما یو ورکوٹ شان مقابلہ بنانا مقابلہ دا اور گورو چی دا بنانا مقابلہ بس سوک کئی نو لنک سٹاپی دے بس خوراک بند نمی کا تب راتا ہوئے کذب ہوئے مچ چاو گٹلا محمد سعید چې دی هغه زموږ سره وینر دی محمد سعید 15 کیلې خوړې نو هغه محمد سعید پلیز تاسو پاسې دا وینر دی 15 کیلې پوره خوړې ماشاءالله اور دا ماشوم نه به تاسو کو چې دی ماشوم څه نوم دی دا سیکنډ د ور سری سیکنډ په دې د 15 کیلې کې لګ شان پاتې شو اور باقی جنید وکنه ماته دا لګي جنید سلو جنید سو دے خوڑی کاؤنٹ کئی 1 2 3 4 5 جنید گندے ورسر ڈیر ساتھ لے دے کلاپنگ ور تو کئی جنید پلیز پاس اسے درتا وے ماں اخو ما در سره سه غپل ګول چې محمد سعید فرست محمد سعید جنید چې هغه فرست دی محمد سعید سیکنډ او ثرد مون سره دا ماشومان دې درې وانه ته کلاپینګ پکار دی او هغه سلورم چې هغه ته هم کلاپینګ وکړي دا چې بیا خپل کیږي نو رازو ماشومان طرف ته ماشومان سپیچز هم تیار کړی دي کوېسچن انسر هم تیار کړی دي او ور سره مل نغمه هم دي نو پهل نه ماشوم مون سره د دې کې ډیر زیات خوګه ماشوم ده او سپیچ ته هغه سره انګلیش کی مطلب انګریزي کې مون ته سپیچ هغه اوري نو رازي هغه ماشوم نه تاسو کو چې نو مسره او سپیچ هغه کو پلیز تاسو راشه نمی کا دا مایک ورته ورکې اما نو منال دی او زه په کلاس 4 کې يم اوس یس ویری ګډ منال جی منال به مونږ ته سپیچ اور نو منال پلیز تا سپیچ شروع کړئ لکه خوګ سپیچ اور خوګ आवाज سره دغه شي
Good morning and assalamu alaikum. My name is Manal Iqbal Khatak and today my speech will be about cleanliness. Cleanliness is half of faith and we should follow it because when people clean, Allah is happy and Allah likes pure and clean people. Thank you. Very good. Manal, the clapping open. دومره خوله سپیچ او نمیکا زم چې مل نغمه تراش خنمیکا هم مل نغمه تیار کړ خو نمیکا نه مزرست اورم پهل خسانګ دی نو پهل راځم ماشومان طرف ته ډیر زیات خوګ ماشوم دی او زړه مې هم خفشي لیکن زړه مې پدی خوشاله دی چې هغه ماشاءالله ډیر زیات کریټیو دی ډیر زیات आवाज خوله دی لکه ځان کله کم نه دی ګڼل او پکار مونږ ته دغه کله کم اغه مونږ اونګ ګړو عبدالوهاب د مونسر نو عبدالوهاب بز دلته کې سنټر تراولم چې اغا مونږ ته خپل اواز کې مل نغمه وي نمیکا زه خوایم چې تاسو مخه تراشئ
چې څنګه زمون مشرانو زمونږ چکم بانی دے قائد اعظم محمد علی جنا اغي هم دا فرمایلی وو چې زمون کې یو کس کې فرق ندی کول پکار مونږ اکثر دغه کو چې دا غریب دے دا مالدار دے دا تور دے دا سپین دے نو پکار مونږ ته دغه دا چې دا فرقونه مونږ ختم کو چې اوس دومره صدیان تیر شو اغي باوجود هم مونږ فرقو دا ماشوم ته وګورئ دا دواړو سترګو باندې حافظ دی او ماشاءالله ماشاءالله دومره ښکلی اواز دی نو ما شروع کې مو ویل چې زموږ نه زیات چې ښه یا الله تعالی ته نږدې دی نو هغه دغه دی نو تالیانې ورته یو ځل بیا به جوړ کړو دومره ښکلی اواز کوي عبدالوهاب تھینک یو نمیکا خبره مې درنه تپوس کوله جی دا راته ووایه چې ماشومان تنګ شوي دي نسو دی ورته راوړی دی بل سیگمنٹ بس کنه زم ستړی شوما آج بس زما خو چې یو کمپټیشن وکړو واو اور هغه د څه کمپټیشن دی کیر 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 خو د ټولو ماشومان خو خيږي کنه آو یا نه جی ګران کتون کو مخسر مقابله نو مقابله سٹارٹ کو 1 2 3 گو Stop. احمد صفی محمد موسی چې هغه موږ سره فرست دی عدن چې دی هغه سیکنډ دی او احمد چې هغه موږ سره تھرد دی نو فورت چې هغه ماشوم دا غینه به هم ته پوښتنه چې هغه نوم سره نوم سره کلثوم کلثوم موږ سره فورت نو دی سلور وانه تک کلاپینګ وکي اینڈ تھینک یو تاسو پر کوم زبان کې سیگمنٹ وکړو د چانو مو د خیبر ګلونه ما خو ډیر زیات خوند واغشتو غنه او دبین تا خوند واغشتو غنه زبردست زبردست د خیبر ګلونه د خیبر ګلونه ګلونه تاسو خو به کتلې کنه پای کې ماشومان سومره کول هغه ملي نغمه تاسو مخامخ پیش کو او ملي نغمه کم یو غبین ملي نغمه ګوره تا تعالی هیره ده ما نه نه ده هیره زه تانه ته پوښکما ته ما ته پہله لفظ وایې زه یه ये वतन तुम्हारा है तुम हो पास बा इसके ये चमन तुम्हारा है तुम हो नगमगा इसके वाह गबिन स्तावस तुम रुख खोले दे हाँ तो गबिन नहीं मासा गब खोले दे زګو خو څه چوبو متا سره ونه ما وی ته لګ سوري نه سمو ته میډیر ما شاګرد ته ساته خو نه ساتي هغه جلس کیږي باندې هغه دی ما نه چرته ونه دا کلا هاو دا دې کله ویلی دا یو ورځ ویلی شپې دوه بجې چا سره جنگ کولا اوف بیا پتا نه لګي کم طرف ته غمیر د کبین ته لاړې کبین تا غس سم دیو کو ته ماشومان چا خیر خوړل او سمره زیاته ما ته دې خیر یاد کو تعالی په کار و چې تا ځادي من اور ته مال خیر راوړل زما ځان په خلی کې تم روبرال چلو مونږ به دا شو چوشي کنه دنه په زو ته بخرو صحیح دی وعده دا جی وعده اخر کې را ته مال غوانه چاہیے مرچ کې وانه چاہیے تاسو پتہ نه لګي
ځان ته بچنی واچای او ما ته مرچکې وانچای نه زه به ځان ته پته زه به ځان ته شکر واچوم استاد لپاره هغه بل سیګمنټ څنګه زبردست هغه بنانه والا هغه چې هغه هغه کې څومره یاد ماشومانو هغه سوی کمپټیشن وکړي او بل سره یو دوه درې بنانه به مال لپاره پرې خو دې چې ما هم ځان بنانه بنانه کړی وي نو هغه له څه پته چې ګبین بهومي اوه ډېر ظلم وکړو چلو ما ته خو پته ولګېد وکړه آو کنه زه به تا ته لیکن یو څه بدل نن راکمه کیریا بنانه صحیح ده سه تاسو کوم دی دوړو نه سه بخوري کیر کیر او صحیح ده کیر بخورو او او ماشومانو گوین ماشومانو ملی دخمه چې کوم پیش کور اغم لایف تاله پته دی اکثر چې کوم ډیر مشره نه کنه اغه نه هم لګ ډیر غلطیاں نه کیږي ډیر زیات ډیفیکلټی کو پدې کې راځي لیکن اغه لایف پیش کړی دي تاسو ډیر زبردست سمره زبردست سمره زیات مهنت به اغه کړی کنه تاسو ته پاره او आवाजونه سمره زبردست او سمره لای سر تال ارسه برابر ارسه برابر او ها تاله خو پته کنه ارسه برابر او تاسو ځاله आवाज دومره کولی نو اغه یالت ملي نه ما به ما دلته تیارې کو مې کېدې چې زبر زما سبا نمبر راشي خیبر چینل والا ماته غبینه راځه ته زموږ سنگري ته سنگري پتہ نه لګي بیا به د نورو سنگرانو سکیږي چې ته برا ځکه خو زه راځم نه که زه راغلم کنه ټول به په کور ناشتي ازه وایم چې زما په وجه چا رزق خراب نشي ها آو صحیح دی صحیح دی لیکن ته فیوچر ته مزه ته د نورو سره دې غزي مخله ته دلته خپل په دې کور کې اوسه ما سره دا شوق وا ګوره دې غبین زه غي نشي غسته دې غي زه زنه نشم غسته بالکل بالکل څه خیال دې بالکل او زه ستاسو نه شم غشتلې ته زما دې نه شي غشتلې ول ته خو خري اه ته زمو نه آي او صحیح ته خو خري خود نو غبین ما خر موایا بلی او مزه دا ارغونی پروگرام را ته خای چې دا زړه می داسې گارډن گارډن شي گارډن گارډن شي ته خو په خپل په گارډن کې اوسې غنو زما ګور زما د بنگلې ته خیال دې داسې بنگلې چې انسان هم نشته کوم زما دا ستاب د انسانانو څنګه کې دې شي دا خو د خرانو کې کنه زکا لیکن خبر لیکن غوین خبر او کنه تا نن زما تعریف نه دې کړې ما خو تار ټولو کې مخ ته تا وې ته ماشاالله ماشاالله نن پورا زبردست پاکستاني دا نه زبر پاکستاني او پاکستان سره مینا کول واله ښکارې ولې چې تا کم ډریسینګ دې کنه دا ډېر زبردست دی او دومره اعلی دی چې زه ما سره د دې باره کې جواب نشته ځکه غوزه کا پښتم چې معلومه دې عمر را وړو ا خبره صحیح دی لیکن چلو پکای خبره برستو کو مرګره پم ویټ کوي نیکسټ سیګمنٹ د پاره نو ستا څه خیال دی نیکسټ سیګمنٹ تلار شو یا نه و ما دم نظر لاړ شکر سنگ چ ټوپک نه ګولې و خیر نه صحیح دی راځي مرګره خپل نیکسټ سیګمنٹ ګورو ته چانه بم ډیر زیات خوند اخلو نیکسټ سیګمنٹ نوم دی دنیا کیسه ها دنیا کیسه دنیا کیسه جی تا نه نه کیسه و اوري راغله او خو زه نورم اورم لیکن نن به زه خپل مرګور سره اورم ها جی الا د دې نیا راول چې زوم ورن کی سره اورم هم او موږ ته پکار هم دې چې صرف خبره واونرو خو خون ته وانلو سجده هم کو ولې کبین غلط خونه میما بالکل نیا سونه په خوګو خوګ انداز باندې د خبره وکړي خبره وکړي سمره په خوګ انداز د ماشومان ته وې چې ګوره پاکستان کم کم ستونزو سره کم کم مصیبتونو سره آزاد شوی زما خو ډیر زیات ته نیا خبرونه خوان واغستو ساره ته پته نشته زما اوف توبه ما خو دومره زیات خوند غشتلې دي چې مرګورو غبین شاته ما سره خبرې کوله لیکن ما دې ته چوپ شم مخ کې دنیا بي بي کیسه لګ ډیر واورو مونږ هم سخه مونږ ته نږدې کوو ما چې تا ته کوم خبره بلا مرګورو ته وکړه څه ما چې تا ته کوم خبره غې تورن کې کړو بیا خبرې زنې شم کولې زبا حکم خیر مرګورو ما دې ته وکړه چې کله ستا مور دا چې کومه دا کنه داسې بډای شي کنه هغه او د نیا بیبي کې به هیڅ فرق نی خو د نیا بیبي خو چې کوم دی هغه ډیره زیاته خوګ خوګې طریقې سره ماشومان پویل خو ستا مور دی الله معاف کی چې هغه به څنګه پوي خپل نسی دې نه زنم خبر غبین زما خبره واوره ها جی جی ګوري ستا زما کنه په دې خبره باندې به جنگ راشي ها جی هان جی ته هر پیره زما مما پکې بلې دې نا لکه اغم دسه په خبرو کې ما څه خبره کړم جنگ جګړه کوي دې شي هغه نیا بی بی نوم خي ګوره کې دې شي هغه نیا بی بی نوم خي خو نن سبا چې کوم ده کنه لکه هغه چې کوم پوزیشن کې داغه کې دغه داسې پته نه لګی چې هغه نیا بی بی شي هغه ولا کده نیک بی بی شانی وي
مرګره تاسو د غبندا چې کوم خبره کوي کنه زما مم مبارکه غلطه کوي خا کنه تاسو دا سیریس ما اخلي بلکې چې کله دا زما د مم خبره شروع کوي کنه تاسو دې نور کول شو نه تاسو دا څه کوي غوګونو کې مالوچ کېده ها مالوچ کې دا وی ته وای ته پخپل یک دکنه نو مرګره ما تاسو ته دا ویل نیا بی بی چې کوم هغه نیا بی بی سره هغه ټیم چې څومره ماشومان نست هغه په 14 اگست باندې کې څومره کلی او څومره تفصیل سره ټوله خبره هغه ته شیر کړی دي چې 14 اگست زمو پاکستان څنګه آزاد شو زمو مشرانو څومره قربانیاں ور کړی دي څنګه ور کړی دي نو ما هم اوریدلې دي او تاسو هم اوریدلې دي او غبین ماشومان څومره کلی هغه 14 اگست سیلیبریټ کو تاو کتو ا سیلیبریټ کو ګور څومره زبردست سیټ او ګول ګول ما ماشومانو جنډای چې لګولې تا خیالو زما په پلاس کې جنډای ماشومانو ګوره پخپل دا ټول سیټ جوړ کړی دي نو دې ماشومان لپاره زما طرف نه او دې ملګرو طرف نه کله په خو کا بچا ته مو کا د ګوین کلب خا بس بس خپل بنگلا مات نه کې ها جی نو ډیر خوان دیو کو او نیا بی بی ته سلام ماشومان ته سلام او کو نیا بی بی او دا ماشومان زمون دا پروگرام ګوري نو تاسو ټولو ته زمون دا اړخنه دا جشن ازادي ډیره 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 مبارک شه ډیره ډیره زما د طرف نه هم مبارک شه ها او مخ کې چې کم دی هغه سیمټ بوجای کمایو دا اوف یو خو به کبین ته به بالکل بلکې ته بالکل سب هم نه ایست کې نو راځي مرګرو سیمټ چې کم زم د غبین دی او زمونږ د دوانو زما استاد سوچ کم سیګمنټ دی هغه د ګلو نه مشالو نه راځي چې نور ګارډن ګارډن کا او مخ کنه چې کم سیمټ بو ادا زما پر ته سیګمنټ ته کنه هغه ما ته وایا مرګرو ته وایا بالکل جی مرګرو راځي خپل نیکسټ سیګمنټ طرف ته چې کم وګورو خونته نه واخلو د چانوم دی کډز ډایجرام کډز ډایجست چې کوم مامو کتو تاسو مو کتو مونږ سره سره زمو کولې غوندې کې مرګره چې کوم مونږ اره رستنګ کوي د چانوم دې کوي نه غي مو کتو خوند خو باغشتلې وي ماما غشتلې دي او امید دې چې تاسو به مګشتلې او کبین به مګشتلې کبین غشتلې دې کرنا یاره زه خو یو خبره تاریانو ما جی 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 سمرا ګران ګران سوالونه کنا او دې هغه سمرا ګران جوابونه او دې ماشومانو لکه د ډزو ورکول جوابونه ما غي خو وي مګبین چې کوم زموږ هوست او د دې د شو د دې قرباني کنا جی څه قربانا جی جی قربانا په وختو کې وایو آیو کنا خپل جواب دا قربانا چې وا سمره ټیلنټډ وا او برنه ماشومان سمره ټیلنټډ وو چاغه د تماچی گزارو کو نو ماشومان وو مخ کې نه د ټوپی گزارو لا ته قربانی خلی نه سوال پوره بو وتل نو ماشومان وو د څه جواب پور ماشاءالله ماشاءالله زما ملګری سمره تک دا ټول زما شاګردان دي زمي ما نه نه هغه ماشومان چې کال فر فر جواب ورکاو نو تاسو خیال دې زما جواب نه ورکاو ته خو صرف مال جواب را کولو کې تکړه تاله خو بس زه کار نه ټوله دنیا کې یو دم مال جواب را کې دوی مه تالی را کوم لیکن جواب خو را کوم کنه ته چرته خپل مور له جواب را کې چې پته درته ولې نه زله ونه ما چې جواب مور ته ورکاو ها تا خلاصونه دلته تړلې شوې دي کنه ته خلاصونه نه دي تړلې شوې ملګرو دا زه غپل کوم تاسو خپل مندل جوابونه ورکای ګوري دا ملګری مې لکه پوهه کړم ملګری به مات خوشاله نشي چې یاره غبین مونږ ته دا خبره وکړه تاسو وې تاسو چې جوابونه ورکې مور پلار را جواب ورنکې ما ها ورنکې مور پلار څه خبره کوي وایا اوکې ماما اوکې ډاډي مرګره ته کوم څه میسج ورکا کنه چې 14 اگست روز دین نن ته به څه میسج ورکول زما صرف دغه میسج دی ملګرو او تاسو زما ملګری یې تاسو زمو خبره همیشه منلې ده سبب 15 تاریخ وی او 15 اگست لا اکثر به تاسو ګورئ چې دا جنډې و پر روډونو په کوڅو کې پرتی وي نو ملګرو که مشرانو کې عقل نشته نو ملګرو تاسو لږ عقل پیدا کړئ او دا چې کومې جنډې دي چې یو جنډوم په دې ځمکه باندې پرته نه وي بس دا به زما طرف نه تاسو ته خواستي چې بس د خپل جنډې ډېر زیات حفاظت وکړي او هغه سره مینه ولرئ بس بس ډیر زبردست میسج نو جی مر کرو میسج چې زبم ورکم او زما میسج دا دے چې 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 زما میسج دا دے چې مونږ کې هم ډیر زیات غلطیاں نه دي چې کم شروع کې چې څنګه تاسو ته غبین وې چې مونږ صرف یو ورځ منزو او 14 اگست صرف یو ورځ او پاغي کې مونږ زموږ دا غي چې ډیر ډیر زیات نه زیات مخه ارسه وکړو نو صرف یو ورځ د پاره نه دی پورا ژوند د پاره دی په کال کې 365 دی نو اره ورځ
هر اورس بمونګ خپل ټول کار ایمانداری سره وکاو او نن نن بمونګ دا عہد وکاو چې خپل هر کار ایمانداری سره وکاو فرست اینڈ سیکنډ دا چې خپل ملک په ډیر زیات صفا ستره به ساتو ولې چې صرف 14 اگست هی چې کوم هغه صفائی والا خلک کی کنه پورا شه هر سر صفایو کې زموږ چې کوم سیلیبریشن کې چې کوم زموږ ورکری هغه ګندونه ارسه غورځي نو جی نه جی دسه بنو کو نن و پورا ورځ مونږ خپل سیلیبریټ کو بعد سه چې موږ ملي نخمه به اورو مو خپل کورس ډیکوریټ کوو بار سه لیکن صرف کو نه ډیکوریټ کول مو خپل ګلی خپل محله خپل پوره سیټي مو خپل صفا سوترا بساتو نو جما ده یو چې صفای سوترا به ډیر زیات خیال بساته صرف نن نه ار اورس اور جی زبا یو دا خبره کوم زما ده طرف نه غوین ده طرف نه زما نه دا زم چې کوم اخري سال سیګمنت پیش کای کنه جی نو دې کې دا ملګرو ته چې دې کې څه شي دې بیا دې هغه نوم واخلا بیا به مونږ خدا حافظو ها پاره کې دادی چې سنوم دې د سیګمنت نوم دې سیل او سبق پاره کې 14 اگست سټیم جوړې 14 اگست چې سټیم پاکستان آزاد کېدو پاره په حواله کې تفصیل سره ارسه ویلې شوې دي ها هغه چې ورته وی ډاکومېنټري جوړا شوې ده ډاکومېنټري پروګرام دی دا ها ملګرو دا ډاکومېنټري خامخاو ګوره دا سپیشل تاسو د پاره چې کوم دا هغه تیار شوې ده او تاسو ته په پته ولګی چې پاکستان چې کوم دې سنگ جوړ شوی او د دې کم خلکو او کم طریقې سره چې کوم دې بیا قرارداد پاکستان پیش شو او چاچا پکې کم کردار ادا کړو دا ډاکومېنټري خامخاو ګوره جی هان جی خامخاو ګوره کبین دا سپیشل دا سیګمنت ما جوړ کړی زبردست بیا خو د دې کریډټ کی خیبر چینل ته تل په کار دی راغی نه پس بیا ستا ته موږ د دې کریډټ په ورکو ته دا غواړي نه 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 جی نو جی مرګرو دا زموږ نن پروگرام او دا نن زموږ سیګمنت او لاست سیګمنت پاتې دی دا ټول چې کوم د کریډټ سی زموږ خیبر چینل ته زی او خیبر چینل کې چې څومره هم ممبرز دي هغه ټول دومره مهنت سره ستاسو لپاره دومره مهنت سره کار کوي نو راځي چې خپل نه خو هغه ټول د ګوره د خیبر چینل چې څومره خلک دي څومره کیمرامین دی مینجمنٹ دی زمو مشران دی کشران دی ک افس بوای دی اغه ټولو ته زمو د دواړو دارخنا او د دې خیبر سحر دا اړخنا ټولو ته د جشن ازادي ډیر مبارک ډیر زیات مبارک شي پاکستان زنده باد